د دربار خوري غواړم پسر تاجای که قبول می دغه سوال کړي رب مجیبا بل بشر و ملائکه هسی شان نشتنو چی زمال محبوبا وی رب تا قریبا سپین رخساری والضحى زلفی واللیل دیو پما زاغ سترگی توری پترتیبا دخبو خوري اکسیر دړندو سترګو چا به ولیدلې هسې شان طبیبا دخبو خوري اکسیر دړندو سترګو چا به ولیدلې هسې شان طبیبا دا پسوز و محبت چناتی وائی دغدی محمد امین کا اندلیبا صلی اللہ علیکہ یا رسول اللہ وسلم علیکہ یا حبیب اللہ